بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ان شاء الله نن به موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه د چپټر نمبر 10 نه بل ټاپک کو واسکولر ټیشو. واسکولر ټیشو تاسو ډیر ښه پیژنئ. واسکولر ټیشو مطلب ویسلز موږ پیپ ته وایو. واسکولر ټیشو زموږ سره داسې ټیشو دی چې دا زموږ سره ګورئ د دې نه مخکې تاسو یو خبر یاد ساتئ. موږ سره چې څومره پلانټس دي هغه پلانټس موږ په دوه غټو ګروپونو کې تقسیم کړل. یو ته موږ وایو برایفایډز او یو ته وایو ټریکوفایډز. نو دا برایفایډز داسې بوټي دي چې په دې کې به واسکولر ټیشو نه وي. واسکولر ټیشو مطلب دا دی چې زایلم او فلویم په دې کې نه وي، او ټریکوفایډز هغه بوټي چې دي په دې کې به واسکولر ټیشو وي، لکه په دې کې به زایلم او فلویم به موجود وي. او زایلم او فلویم څه شی دی دا تاسو ته ښه پته ده. لکه فرض کړه دا زموږ یو بوټی دی کلیر، او دا شوره دي ځمکه، دا لاندې روټس دي. نو په دې بوټو کې یو دوه قسمه پیپونه دي. یو پیپ فرض کړه دا دی او بل پیپ شو زموږ سره دا شو. نو په دې کې دې ته به زه ویم زایلم او دې ته به زه ویم فلویم. نو دلته کې د دې زایلم دا کار دی، دا په دې ځمکه کې چې کومه اوبه دي او په اوبو کې کومه څه شی حل شوی دی، منرل وغیره پکې حل شوي، نو هغه دا زایلم کې روانې دي. بوټي مختلف حصو ته رسي. د فلویم دا کار دی چې په کوم ځای کې خوراک تیارېږي، مطلب ګلوکوز تیارېږي، نو هغه ګلوکوز مسکروز ته وړي، او دا فلویم به د دغه سورس نه په کوم ځای کې چې مطلب پاڼه ده یا شین ځای دلته کې خوراک تیارېږي که نه، هغه ځای نه به دا فلویم دا خوراک راواخلي، د جسم مختلف حصو ته به رسوي. لکه دا سورس دی، خوراک دلته تیارېږي، نو دا فلویم به دا خوراک راواخلي او د جسم چې کوم ځای کې ضرورت هلته به وړي. دلته یوه خبره واورئ، زایلم به همیشه د لاندې نه اوبه وړي په باره، دا قانون دی. خو فلویم دا نه دی چې د بر نه به خوراک کته راوړي، چې کوم ځای کې ضرورت و هلته به وړي. دا پاڼه ده، د دې پاڼې دا خوراک په دې زایلم کې به پورته هم تللی شي، او دا پاڼه ده په دې پاڼې نه دلته خوراک تېر نو ښکته هم راتلی شي، ښی سایډ ته هم تللی شي او ګس سایډ ته هم تللی شي. فلویم باندې دا پابندي نشته چې فلویم کوم طرف ته ضرورت د خوراک هغه ځای ته به وړي. نو د دې دوه پیپونو کې به دا زایلم به دې نن په ډیټیل وایو. دا زایلم دی، دا زایلم ما دلته راغیستی، دا ما لیکلی دی. ټیک ده، تاسو ته پته دا زایلم یو ټیشو دی، او ټیشو تاسو ته پته چې دا ډیفرنٹ خلیونه جوړي، د مختلف خلیونه جوړي. نو تاسې دا ټیشو زموږ سره دا زایلم چې کوم ټیشو دا زموږ سره د مختلف خلیونه جوړلی. هغه څلور قسمه خلیې دي په دې زایلم کې. په هغه کې یو خلیه ده ټریکایډز، زایلم ویسل، بل زموږ سره دی زایلم پیرنکایما فایبر، دا یو څلورمه خلیه ده. نو دلته کې ټریکایډز ته وګورئ. ټریکایډز اوله د دې کرکټریسټیک وایي به کار وایو. دا ټریکایډز چې کوم خلیه ده دا خلیه زموږ سره دا ډیټ، دا خلیه مړی، دا په ابتدا کې چې جوړېږي دا اوله ژوندۍ لیوینګ خلیه، په دې کې ټیک ټاک پروټوپلازم یې پکې، مطلب نیوکلیس او سایټوپلازم پکې. خو چې کله دا ورو ورو دم چې ورکېږي غټېږي، نو دا خلیه ورو ورو مړه کېږي. د دې شکل به وي دا الانګېټډ دي، اوږدې. الانګېټډ موږ څه ته وایو؟ اوږدې. او ټیپرینګ ایټ بوث اینډ. د ټیپرینګ ته وګورئ، لکه فرض کا دلته کې دا خلیه لکه پلنه شان او بیا داسې ورو ورو ځي سر طرف ته نرۍ کېږي که نه، دې ته موږ ټیپرینګ اینډ وایو. زه په سرونو باندې داسې ټیپرینګ اینډ دی. د دې ټیپرینګ په دواړو طرفو لکه داسې نرۍ کېږي ورو ورو. د دې خو دغه خبره شوه. بل چې دې کې کوم سیلوال دی، هغه سیلوال کې لیګنین مطلب یو قسم کاربوهایډریټ، هغه په دې کې ډېر زیات دي. کلیر. د دې نه علاوه په دې کې بیا دلته کې ورکوټ شان چیمبر، هغه چیمبر ته موږ وایو پیټس. څه ته وایو؟ پیټس ورته وایو. نو ګوره دا یو ټریکارډ خلیه ده، نو دا به د بل ټریکارډ خلیه سره چې داسې پورته پیپ جوړي، دا به څنګه اټېږي؟ نو دا به داسې اټېږي. لکه دا یو ټریکارډ خلیه ده، دا به دې پاسه نه وي، بلکې دا به داسې دا پرته نو دا بله به داسې سایډ ته وي. چې دا دې سایډ ته پرته وي، نو بله خلیه به داسې دې سایډ ته پرته وي، لکه داسې به پرې داسې به پرته وي. ټیک ده. نو دلته کې اوس د پیټس ته خبره کوو. په دې کې په دې خلیه کې چې کوم پیټس دي، په دې کې کوم پیټس دي، مطلب هغه خانې شان دي. نو په دې کې چې کوم پیټس دي هغه اوبه دي، نو دې پیټس په مدد سره به د دې خلیې نه دې خلیې ته اوبه راوړي. قانون دا دی چې پورته به اوبه ځي که نه، دې نه به دې ته اوبه راوړي، داسې به پورته اوبه ځي. ښه، دا خو به په دغه سټایل کې پرته لکه دا یوه خلیه ده، او زه اوس دا بلې خلیه جوړم داسې ده، کلیر داسې ده. نو دا اوسه داسې پرته وي، د بالکل د فاس اینډ ټو اینډ به نه وي، بلکې په سایډ به پرته وي داسې. نو چې دلته کې دا دا ډکه شو، دې نه به بیا دا ډکېږي او داسې به بیا په پورته روان وي. دا خو د ټریکایډ سټرکچر ما تاسو ته وایو، شکل مې ورته وایو. د دې نه علاوه اوس موږ د دې فنکشن وایو. د دې ټریکایډ خلیو کار څه دی په زایلم کې؟ کنډکشن اف واټر اینډ منرلز. د دې کار دا دی چې هغه د دې ځمکې نه اوبه او په اوبو کې حل شوي منرلز په پورته ویسي. لکه دا یوه خلیه ده، ټریکایډ خلیه ده، دا د اوبو او د منرل نه ډکه شوه، دا به یې دله ورکړي، دا به یې بل له ورکړي. داسې خو په دنیا ډېر شته ټریکایډ خلي که نه،
نو دې کار دی چې کنډکشن دا به اوبه او منرالز پورته رپورټیزو ته رسوي دا د دې فنکشن دی او بل د دې کار دی چې دا میکانیکل سپورټ هم ورکوي اوس به مونږ د زایلم ویسل خبره کوم نو زایلم ویسل زموږ سره هم یو خولي دي او دا ډېډ خولي دي کومه خولي دي ډېډ دا هم لږې شان اوږدې دي خو د دې نه اوږدې نه وي ډېډ اینډ تیکټ والا د دې چې کوم سیلوال دی هغه سیلوال هم د دې چې کوم دیوال دی د خولي سیلوال هغه هم پیړي لکه پرسې دا خولي به زه جوړه کړم داسې لکه دا زموږ یو خولي ده نو دلته کې دا خولي په دواړو سرونو باندې ورور نری کېدي که نه چې راځي خو دا به نه نری کېږي دا به یو ټیوب جوړوي یو مطلب سلینډریکل شکل لري دا به نه نری کېږي ټیک ده بله خبره دا ده چې دلته کې دا ټریکاډ خولي به د دې دا اینډ به دې سره داسې ملاوي داسې ټیک ده تاسو په دې خبره ځان پوهېږئ دا یو خولي ده اینډ به داسې ملاوي د دې سره سټې شو دلته کې دا به نه وي دلته کې به دا اینډ ټو اینډ دا د دې اینډ دی د دې خولي دا اینډ دی د زایلم ویسل خولي او دا بل دا به اینډ ټو اینډ ملاویږي لکه دلته ما لیکل دی دا یو زایلم ویسل دی او دا بل زایلم اینډ ټو اینډ ملاوي دلته کې به زه دا بله جوړه کړم داسې ستاسو د پوهې دپاره اینډ ټو اینډ دا ملاویږي سرونه به ملاوي دا داسې ملاوي بیا به داسې دا بل داسې دا داسې ملاویږي ټیبیولر मतलब ट्यूब होने के शय जोड़ी which is formed by the fusion of several cells vessel ګوره دا زایلم ویسل اصل کې یو اوږد پیپ شان دی ټیک ده دا بیا زموږ سره د ویسل سیل نه جوړي دا یو ویسل سیل دی دا بل ویسل سیل دی دا بل ویسل دی اوږد چې کوم پیپ دی دغه اوږد شان ټیوب دی پیپ ته مونږ زایلم ویسل وایو ټیک ده دغه زایلم ویسل د چا نه جوړلی ویسل سیل نه جوړلی ها دا خو مونږ ته دې پته ولګېده نو چې دې خولي له اوبه راشي دا ډکه شي دا د اوبو نه ډکه شوه نو دغه شان دا به بیا دا اوبه دې له ورکړي د دې نه بیا دا دې له ورکړي نو دا هم کنډکشن آف واټر اینډ منرل کوي په دې کې منرل او اوبه په بر روانې دي خو دا یاد ساتئ چې ګوره دا قسمه سیلز نه دي دا به په انجوسپرم کې او انجوسپرم تاسو پوهېږئ هغه بوټي چې په هغه کې فروټ جوړېږي او په فروټي کې زړه بیا دنده جوړېږي نو دا به په انجوسپرم کې دا خو دا په نور چا کې نشته دی هر دیو کار سره په انجوسپرم بوټي کې دیو کار سره دا هم سپورټ اینډ کنډکشن اف واټر اینډ منرل کوي دا هم یو میکانیکل سپورټ دی بوټو لور کوي دا ټیک ده چې کوم ټریکا دا زایلم ویسل ټیوبز جوړېږي نو دا سپورټ هم ورکوي په دې کې بره اوبه هم او منرلز پکې هم روان دي دا خو دیو کار شو د دې نه علاوه اوس زموږ درېیم قسم خولي چې کوم نه زایلم پیرنکایما زایلم پیرنکایما زموږ یو براډ خولي دی غټي دا واحد یو خولي دی چې په دې 4 خولي کې دا ژوندی خولي ده کلیر دا لیوینګ خولي ده د دې سیلوال ډېر زیات نه رہی براډ سیلز مطلب د سپل نشان خولي دي کلیر په دې کې خپل نیوکلیس دا شته دی د دې کار دا دی سټوریج اف منرالز ټمپرری ګوره د کوزنې چې کوم سامان سره روان دی اوبو په اوبو کې کوم منرل دی ټیک ده او په بر روان دي دا زایلم پیرنکایما خلیو کې دا منرل نه دا منرل دا ارزي غوندې کې راشي دلته کې لږ سټور شي بیا مطلب پر ضرورت شوندي نو بیا راځي بیا دا په پورته رواني ارزي تور باندې د سټوریج کار کوي د چا د منرلز د دې علاوه بیا زموږ سره د زایلم فایبر سلورم نمبر خلیه دا سلورم نمبر خلیه هم زموږ سره ډېر خلیه دي اول کې ژوندۍ درس به هم لیکي نیرو تنګ نشان دی براډ نه دي د دې ټریکایډز او د دې زایلم ویسل په شان براډ نه دي های لانګیټډ دا ډېر اوږدې دي ټیک ده ټیکټ هایلی ټیکټ د دې سیلوال هم ډېر زیات پیړ دی او ټیپرینګ اینډز د دې هم دا سرونه ټیپرینګ دي په څوکو باندې نری کېږي داسې دې ته ګورئ دلته په منځ کې پیړه ده او په څوکو باندې اخره کې نری کېږي دې ته ټیپرینګ اینډ وایي د دې یو کار دی صرف دا میکانیکل سپورټ ورکوي د دې بوټو له یا د زایلم د فیب له دا یو قسم سپورټ ورکوي نو دا تاسو موږ جوړ کړو ستاسو لپاره لکه فرض کړه دا پکې زموږ سره شو څوک دا موږ کنسیډر کړو دا زایلم ویسل دا شو زموږ سره کلیر د دې په خوا کې بیا زموږ سره دا ټریکایډ موږ شو کړو دا ټریکایډ کلیر دا زموږ سره ټریکایډ دا یو ټریکایډ دا فرض کړه بل ټریکایډ دی بل طرح ته موږ ټریکایډ وکړو داسې ټریکایډز داسې ها دا مو شو د دې نه علاوه بیا موږ پکې اوس دغه فایبر نه هغه پکې شو دا پکې فایبر خولي شوی دا پکې فایبر خولي شوی دا سری فایبر خولي شوی د دې نه پکې علاوه بیا موږ دا زایلم پیرنکایما شو لکه دا پکې موږ پیرنکایما خولي شوی دا پیرنکایما خولي کلیر دا پیرنکایما خولي شوی دا په شریکه زموږ یو سټرکچر جوړ شو د څه شي دا ټوټل چې ما کوم سټرکچر وکړو دا زموږ یو زایلم ټیشو دی 4 قسمه خلیه دي پکې یو قسم خلیه دا ده بل قسم خلیه دا ده بل دا ده او بل دا ده دې بل طرف ته هم ماشو کړی نو دا زموږ سره د واسکولر ټیشو کې زموږ سره د زایلم نن خبرو شو دې پس یو ټیشو بل پاتې فلویم ان شاء الله هغه په بل لیکچر کې سټډي کوو نو امید کوم تاسو به د زایلم سټرکچر
او مطلب دې چې کوم فنکشن دی په دې په پوه شي ان شاء الله په نیکسټ ټاپک بیا ملاقات کوم. ثانک یو. الله حافظ.